افغانستان سره پر پوله د ایران تازه اقدامات. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قماندان وایي له افغانستان سره پر ګډه پوله 50 کیلومتره دیوال بشپړ شوی. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قماندان وایي چې له افغانستان سره پر ګډه پوله یې د 50 کیلومتره دیوال د جوړولو چارې بشپړې کړې دي. برید جنرال کیومرس حیدري د یکشنبې په ورځ د ایران او افغانستان پر ګډې پولې د دیوال جوړونې پروژې د لیدلو پر مهال ایران اژانس ته وویل چې دغه دیوال 10 کیلومتره برخه د ایران د ځمکني پوځ د انجینرۍ ځواکونو په همت په لومړي پړاو کې بشپړه شوې او نصب شوې ده. د په وینا تر 80 کیلومتره زیات بنسټیز جوړښتونه د پروژې د مختلفو پړاوونو لپاره جوړ شوي دي. هغه زیاته کړه چې د پلان له مخې هیله مند یو چې تر دې کال پورې د دې پروژې 100 کیلومتره بشپړ او د استفادې لپاره تیار شي. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قماندان ویل چې د ایران د شمال ختیځې پولې د دیوال جوړونې پروګرام د هیواد په ستراتیژیکو پروژو کې شمیرل کیږي. د 300 کیلومتره اوږدې پروژې د جوړولو مختلف پړاوونه به د ایران د اسلامي جمهوریت او افغانستان ترمنځ د ګډې پولې په اوږدو کې د 3 کلونو په موده کې بشپړ شي. حیدري زیاته کړه چې په دې کې د سرحدي څارنې ټکنالوژي کارول شوې او یوازې په سیمنټي دیوالونو اکتفا نه ده شوې. نوموړی وایي چې په سیمه کې د ایران د ځمکنیو ځواکونو د انجینرۍ 4 ډلې او 6 ورکشاپونه فعال دي او په سختو موسمي شرایطو کې په هیواد کې په مختلفو ځایونو کې د پام وړ فعالیتونه ترسره کړي دي.